زه یې خوا نه را روان شوم ما ویې پرېږده چې دا دواړه نن یو بل ته زړونه سپک کي خو راتلو کې مې منظر ته دا یوه ټپه ډالۍ که ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولی مې تنګه زه به کم کم ټولوم پښتنو ته په حقیقت معنو کې چې باچا خان کوم کار کړی دی نو هغه بل چا نه دی کړی او د هغې ژوندی ثبوت موږ سره منظر دی چې منظر ته دغه ایوارډ میلاوېدو نو منظر څه پښتنو ته څه کړي دي نو ځکه دغه ایوارډ میلاوېده نو منظر ته تاسو ته مبارکي هم وایم او دا هم تاسو ډالۍ وایي چې وایي نن په هغه ځای کې ناست هم یو وایي د خوشحال د قبر خوا کې مخامخ په غر کې ناست وم د خیالونو په دنیا کې د رنګونو په بازار کې د خپل زړه سودا کې ډوبم خو پوهېدم نه چې څه واخلم چې ناڅاپه یوه پیغله سور سالو کې خواته راغله دا په سور سالو کې پټه د حیا نه ډکه پکه راته مخې ته مسکۍ شوه راته وایي چې ای ځوانه راته مشي بدګمانه ته ما پېژنې زه څوک یم ته ما پېژنې زه څوک یم ما د ویرې ورته ووی ته تصویر زما د وهم ته یو خیال زما د فکر دا ټک ټک چې په خندا شوه او بیا پړینګ چې په ژړا شوه راته وایي زه پښتو یم زه خفه د هر پښتون نه زه خفه د هر ادم نه ګیلهمنده یم درخو یم حقیقت کې ستاسو مور یم حقیقت کې ستاسو خور یم حقیقت کې ستاسو پت یم حقیقت کې ستاسو ننګ یم خو په لاس کې د بې ننګو نن توغړېږم او خرڅېږم هر یو در کې په فریاد شم هر پښتون ته په ژړا شم خو مایوسه شم هر در نه شم مایوسه هر پښتون نه د خوشحال قبر ته راغلم په ژړا مې ورته ووی یا بابا کفن په غاړه توره لاس ته که راپاسه هغه خپل لوس پوره که نن پښتو او پښتون دواړه غلامان دي د اورنګ په بند کې گیر دي په لړزان دي نو د قبر اواز راغلو دا اواز د سر خوشحال و یا پښتو زما شیرینې نازنینې محجبینې ګلورینې ستا خبرې امبرینې ته خبر جوړې لانې چې زما د مرګ نه وروستو بس یو څو پیړۍ شوې تېرې نو زما په خاندان کې د جمال په دغه بڼ کې مخامخ چې تا ته ښکاري په یو بل شکل صورت کې زه خدای بیرته را پیدا کړم چې وارث مې د قلم دی چې وارث مې د داستار دی بس د وخت هر یو مغل ته د تیرې تورې ګزار دی هر اورنګ چې نوم واوري زلزلې ور باندې راشي ورته تیر خوشحال را یاد شي ورته هیر خوشحال را یاد شي منډه ورشه دغه غر ته اوس به هم چېرته کې ناست وي د یو شنې پلوسې لاندې د یو تورې تړې خوا کې د منظر په نوم یادیږي هر مغل ترې نه یریږي منډه ورشه ورته وایه د خوشحال د تورې شړنګه د جمال د کچکول کړنګه ما د وخت او رنګ نه بچ کا ګنې نن دی که سبا دی ټول وطن تالا ترغا دی ځکه تا له خوا له راغلم مخامخ په غر کې ناست وې ما وې ته ګنې منظر یې هغې دا ټولې خبرې په یوه سا راته وکړې ما وې دا څه وایې ګرانې تا نه زار تا نه قربان شم ما وې خیال دی غلط نه دی ما وې پال دی غلط نه دی خو بس لږه شان خطا شوې زه منظر نه یم ننګیال یم د جمال په دې تور غر کې د جمال د بڼ طوطي یم د خوشحال د کور زه هم یم خو دا تا چې کوم څوک یاد کو زه د دغې پیر مرید یم بس هغه زما استاز دی بس هغه مې د ژوند راز دی خو راځه تا ورته بوزم د خوشحال خبره ټیک ته اوس به هم په دغه بڼ کې د پلوس لاندې ناست وي ستا په غم کې به لګیا وي د لفظونو په نایڼې به اوس هم د ستا سینګار کړي د هغه دغه مرام دی چې تا نړۍ کې سیاله غواړي د خوشحاله په شان کې خپله در په در کډه په سر وي خو بس تا خوشحاله غواړي بس موږ دا خبرې کولې مخامخ چې مې نظر شو نو مسکۍ راته منظر شو راته وایي چې ننګیاله راشه زما خواله خشوه چې ته راغلې خو د ستا په خوا کې پیغله په دې خوشي بیابان کې زه مسکۍ شم ما وي پیر صاحب دا زما په خوا کې پیغله چې ته وینې دا پښتو ده د مایوسه د پښتون نه دا هر چا تر خپله وسه د هوس چکلې ته بوتله په مایوسه قدمونو د خوشحال قبر ته راغله چې خپل لوز ورته یاد کی چې د وخت د مغل خیلو ورته سور سالو آزاد کی خو خوشحال ورته له حد نه پیر صاحب داسې آواز ورکړو چې خالق د مخلوقاتو د جمال په دغه بڼ کې د خوشحال د وینې ساس کې د منظر په نوم پیدا کو چې خالق د مخلوقاتو د جمال په دغه بڼ کې د خوشحال د وینې ساس کې د منظر په نوم پیدا کو
منظر هم حق حیران شو دا ته څه وایې ننګیاله دا څه اوتې بوتې وایي دا په تا باندې څه وشو دا په تا څه پیریان راغلی د پښتو ورته مسکی شوه ورته وایي منظر جانه دې ننګیال چې څه هم ووې دا کوټلی حقیقت دی خو مایوسه مې اوس نه کې زه په دې کاواکو سترګو ډېر څه وینم ډېر څه ګورم زه اوس وینم چې ستا سوچ کې د وطن د بقا سوال دی زه اوس وینم چې ستا خیال کې دا زما د جبین خال دی زه اوس وینم چې ستا شعر کې یو ناره د انقلاب ده زه اوس وینم چې ستا زړه کې خصمانه د سور ګلاب ده زه اوس وینم چې ستا روح کې د خوشحال د روح اثر دی زه اوس وینم ستا تندي کې پټ یو زیر د سحر دی زه اوس وینم ستا قلم کې د خوشحال د وینې زور دی زه اوس وینم ستا جذبو کې د خوشحال د مینې کور دی زه اوس وینم ستا ارمان کې د میرویس د ارمان رنګ دی زه اوس وینم ستا په درد کې د عمل د زړه آهنګ دی زه اوس وینم ستا دعا کې چې د بیټ نیکه دعا ده زه اوس وینم ستا نظر کې پرته ټوله پښتونخوا ده زه اوس وینم چې ستا هټ کې د دریا خان ننګ او پت دی زه اوس وینم ستا غزل کې یو ځانګړی محبت دی ستا چې زور د قلم ګورم ما ته دا محسوسیږي چې د وخت خلیل پیدا شو د نمرود خدایي ختمیږي ستا په سترګو کې زه وینم ستا خیالونو کې زه ګورم چې د دې دور فرعون ته پیدا د وخت موسی بس د حق او نن میدان کې په صلیب خیجي عیسی ته منصور د زمانې د قاضي وار د خطا کو هر یو رند توبهګار کو هر زاهد د په ګډا کو حقیقت کې منظر جانا ته پیر نه یې پیر روخان یې ته زما ننګ او شمله یې هم خوشحال یې هم رحمان یې ګجو خان یې دریا خان یې شیخ ملی یې امل خان یې ته د هر پښتون آواز یې ترجمان د هر افغان یې د فیرنګ وار د خطا کو صمد خان باچا خان یې ته غازی امان الله یې د نجیب د لارې مل یې د ولی خان کرامات یې هم په لاره د اجمل یې لنډه دا بس منظر جانه زه لیلا ته مې مجنون یې لنډه دا بس منظر جانه زه پښتو ته مې پښتون یې د پښتو په دې خبرو د منظر سترګې پر نم شوې په ژړا کې ورته وایي دا چې تا ماته څه ووې زه دومره ګوره نه یم دا خو تا په ما احسان دی زه خو ستا په وجه دروند یم چې ته شته یې زه به شته یم چې ته نه یې زه به نه یم د منظر او پښتو منځ کې بس همدا کیسه شروع وه زه یې خوا نه را روان شوم ما یې پرېږده چې دا دواړه نن یو بل ته زړونه سپک کړي خو راتلو کې مې منظر ته دا یوه ټپه ډالۍ که ستا د ښایست ګلونه ډېر دي جولی مې تنګه زه به کم ټولوم ډېر